نبی اسلام و چا چې زمونږ د سپین ږیرو عزت ونه کړه ماشومان یې باندې شفقت ونه کړه دا زما امتي نه دی ګوره مسلمانان د مسلمان ډېر عزت دی د الله په نیز باندې موږ چې کین وروره غیبتونه تهمتونه بهتانونه بدنامي او د مسلمان غوښې هغه خرو روجه زموږ خرابه شي او هر څه خراب شي د نن نه به دا عزم کوو انشاءالله چې موږ به خاص کر په روجه کې په بوزه کې هم داسې ده خو خاص کر په روجه کې به غیبت نه کوو ټیک ده انشاءالله هېڅ چا غیبت به نه کوو نه به چا باندې بهتان لګوو نه به د چا سپکې کوو مه یادوئ خدای منع کړه چې څوک په سپکه یادې دا کم عمل چې ته کوې دا عمل د نه قیمت کې اخلي نو ولې د هغه دپاره مزدوري کې ته چې څوک په سپکه باندې یادې او هغه نشته هغه کار چې پکې غیبت دقې ته وایي چې پکې نه دا خو بهتان دی نو تا چې د هغه غیبت وکړو که تا روجه نیولې ده قیمت کې دا روجه اخلي حدیث نه دا ثابته ده نو ته د هغه دپاره لګوي مزدوري یو طرف ته زما دشمن دی غیبتونه یې کې او بل طرف ته عمل کې مزدوري ولکې چې زه روجه نیسم د خیره قیمت کې به نه ته واخلي دا څومره زموږ تاسې نه پوهېږو دا دماغ زموږ کار نه کوي چې یو سړی هم بدې شي که نه بس مې یادوه بس که یادې نو قیمت کې د نه عملونه اخلي نو چې عملونه نه اخلي نو ولې عمل دشمن له ورکې مه یادوه نو دې وجې نه په مجلس کې چې څوک په ښه نشي یادولی په بده باندې هېڅوک هم مه یادوئ قسم دی چې دا بلکل په دې کې څه خیر نشته بل سړی به پرې راودانګي هغه به پسې نور وایي مړه هغه کې خو دا چل دی بل به راودانګي هغه بیا نور هم سپک کي بل به راودانګي بیا نور هم سپک کي دا ټول مجرم به تی چې تا له دې خبرې بنیاد ایښی دی نو غیبتونه تهمتونه مسلمانانو باندې بدنامي لګول بې دلیله چې نه مړه دا داسې او که نه دا داسې او دا چې ګوره دا چې دا هغه کوي که دا غوره پیسې ول امریکا ورکوي او دا کوي دې ته به قیامت کې الله ته څه وایي چې دا خبرې ما ولې کولې ما څه ثبوت بیا به خړې سترګې ولاړي خو بیا به نه ټیم تېري بس هر سړی پیشه قیامت شته دی او الله هم شته دی بس ته د خپل ځان غم کوه خپل لمونځ اودس کوه خپل ایمان صحیح کوه او په دې خپل دین باندې عمل وکړه نو الله تعالی دې موږ او تاسې له د عمل کولو توفیق را